د سبو بل ور عزت سما حضور ته ابو جو په خپل ورشه کې کاوه کنه نایمین لاره دو فتیرا کې ورڅو مسلمانانه د خدای تو یاره کې ور زمړه جوټي روټ کې ورشه ورشه پی رئیس هر جگ نه کمای بن جیم رئیس سنجي دی خوخه تا دا ګو دوربین را جیکا هر جگ مې کړو سلامونه سلامونه جوړا وعلیکم السلام وعلیکم یار ولې څه کې دی ځل دې کې ته دې سې سې کړی دی چارا بل نه ولای تر نام ته نوم پر ولا ده کای ما دا خو جنې نه ده نه ته څه دماغ کو نه کای موسی رئیس کنه میخ ته صح کوي اوای الکان لایف شیئر کئ ها الکان لایف شیئر کئ ناز اقبال ناست دا ناز اقبال لا ته کی سیریو زخمی ته چیر تا ورکی سلامونه تا مسعود خوډ نوی نوی ډرامي شروع کړی دی وستا کو څوکړ مار پېدم نن راتون کې نسل ته اوس کم پیغام ورکای کنه ماشاءالله چې کور ته نن اوځي زما په جنکو باندې واسره نه کیږي زو په جنکو لا کیږي ګوښه ماشاءالله څنګه نو ماشاءالله څنګه یې ته خپل ټپس یا نور کې کوم نه کیږي شور چا سره ولولا شور د چا سره ټیمان جنگي ګرا جنگي کومن ته اوانا اغلا کومه نه مګ دته نه بالکل والا مسیت سره ویډیو لري دا اوس یو کوی شي چې مزي په کې دای وای فای په کې پری رئی سبته ټایپ وای فای پری در کړی دی کا بلی دی نو څنګه نا صحیح دی ما خو سړي رساته انټرنیټ چاچا کی وای سي دا چا دا والا چارجر اته سره ګرځوي چارجر چونه در دې کار نه کیږي بغیر چارجر جری ته سغورو کې سات دي تیر د وخت سات ختیریږي شکر الحمدلله جری مولیو دا چې څنګه غلا بس چې خوشاله ستې نور وکیږي ما ته وړه به نه مونږ نه ورته ما بالا خوشاله شو چې دې موبایل کې او کیسه واچا اوس سیلفی بتا رہے گی مشکل نستا بچے بل اے ویلا بلجم تا دیر دیر راضی راضی پوشے خواہ ترا نگلے دیر خیستا شبے میں رئیس طرف تا ان شاء الله زو صباح پلم چیر دروانی مادر د خو بلجیم ته دې خاطر ته بلجیم ټول دغه څنګه کو نه دې څو سی سنټر کو دغه وروسته کوې بخوالي مې بری جواب ورکړ بیر شب چای ای بوختواری تو خلتای تو سره د نګ دې رئیس ته ته دې سره دې دا نه دې ساتو دا ما د شان ویډیو غانې کوي مخ ته ناراضي شخصی بتاتے چې ته بیلجیم کې نو چې ته ما بینې خورا شکه نه ورور چې ضرور سره ملاوي کوم سفر هغه نه ویني چې ټیک ټاک ترا لري هغه وخت کې بیلجیم ترا غره وي بیا سره مو تاسو سره وخت په واتس اپ کې اقا وخت کې ماري سره وي بیا ترا غره وي امين ترا غره وي غري مننه د سره ټوټو لا بیلجیم ستانو مننه کوئی سي ته دې اقا وخت ته ترا غره ویڈیو ویڈیو
لقد اتا چې په پوزیشن له پما په سي دي غلطي ویډیوګانی واچولې په څه خاطر دی واچولې د لایک او د پالو د پاره دی واچولې دلته خلک د خپل پرمختګ د پاره او د خپل لایک او د پالو د پاره په انسان هر څه کوي خپل ساتر د خلکو خبرو ته بغوګ نه نیسی همدته ده ولا د سي ده خا درته یم ما باز ریم دی استا خبره مخ ته نه پری دی چلاټ شي او خلک خبره کوي مخ کې خبره سم نه پری دی نو پری دا کنه چې تنه لاړ شي الګا د رئیس ماته نه ښکاری یار وس مالا چری تم ما تنخکاری تم دا گچلی کار کے پوچھے دا ما تنخکاری پوچھے کوئی تنخکاری بلا وس سارے چر نہ تا بری کی رڈیر بری کاری بکو دے تم ما کرب دے کاری او ما نے تڈیر بری کاری بکی او ولیدا رئیسا شیکوی خبر دا وی ولا ود شیکوی یار بس تاسو دې ژوند دې استه خوشاله او سي مننه واه دې کوم دې جوړ کوی دې مننه چې دې دې تصویر کړو صحیح دو خلیل مان دې تاسو خدمت کې اورو رجانه هر کله راځي پسر تر کو بلجم صاحب کې رئیس دې صاحب بلجم کې وایي خدمت کې دا وایي دې نور تاسو غواړي جګر خلیل هغه مګه ما سره دې واتس اپ دې نه پوي کوم چې و بند کړې دې نه کسي دې کړې دې وایي شي تا بل ما دا ول کې راخړ یو ورو ردا شې نو دا سره ډیر باندې کای دا ما سره دې راځي وایي چې دا وخت راځي اب سب تا بیا په دوه منه خلته کې نه ځایږي به چې ولی ولا سره خبره وشوې سره چې زه یو بل جنې چک من سره خور ټیم نه دی یو دی دا څه خور تا کله بسم الله الرحمن الرحیم ماشاء الله نه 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 په خو دې مې دي چې ان شیخ شانه د فلټر لګولې نه ښکاری نه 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 سیده گزاره کوي گزاره خو کی نه کوي خلیل نه کوي نه د کار شانه ولا چپړه مخې نیولې دونه خور مخ دې کو قسم خبره ولی ولا ټول انګلیش کې خبره سٹارټ کو سیده چې How are Excuse you? Excuse me, where are you from? I'm from your heart. I'm in Karachi. Karachi. Anta go, anta shono. Arabi naya idafu gaga ki gya. English ke khabar ek galat che. Kalila ek Kalil, you talk her English urte chalana sha waswara ka sha. Ahami. I want to mean you go. This is you are no understand mal. Say that so old that. You can't speak English. ये तो इंग्लिश ये इंग्लिश कोई ना कोई कंट्री रुको वो सो आई बी सा आ रहे गाइस सा सही बोल मैं भाई बोलो भाई होमा भाई नहीं बोलो ए भाई मैं बात बोलो ठीक है हम तो नहीं बोली भाई भाई मैं तो नहीं बना रही भाई भाई अच्छा वो कलील को शो नहीं होते यू कम बैक रिक्वेस्ट एंड दोबारा यस बैक मी ठीक है यस बाय ولا خسته جيري ولا خسته نو ولا نوستا دويسون په خدای دینه خلیل خسته اسخان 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 ودرګه زا او مشال ار غلیدو راوای خلا چاله مشال مې رو خوستا الله سترا سترا راغله سلام وعليكم سلام چیرې ورکه څنګه ولي الله اي مس يو واه
تم چپ کرو خلیل تم بھائی ہو میرے بھائی بھائی نہیں بلے گا سپرے اے مشال بھائی نہیں بولو گے ابھی اللہ تم کو دینے کی ہدایت کرے ٹھیک ہے تم ابھی جیری کے ساتھ مت ملو پلیز وہ عمرہ کیا ہے وہ ابھی مسلمان ہو گئے اس کے ساتھ پلیز مت ملو پھر اس کے ساتھ شیطان مل گئے وہ اس کو کچھ گڑبڑ نہ ہو جائے پھر اس کا عمرہ خراب ہو جاتا ہے نا یہ یہ فکر غلط ہے مشال یہ بھی ہے مشال ابھی ابھی جیری سے تم ملاو کر اور ابھی کیا خراب کرے گا یہ بھائی ہے سوگ بھائی ہے کیا ہے تو مشال کو پائیں گے تم سے ملاو ملاقات نہیں نہیں لسا ہے تم بھائی ہے اس کا اے جیری اے مشال مشال جی اور کو بھائی مت بن جاؤ خلیل تمہارا بھائی بس ہے یار ایک بھائی اچھا لگا ہاں ایک بھائی ہے مشال ہمارا نہیں بھائی مائی ہمارا دشمن ہے خوبائی نہیں اوکے یہ تو جب سے میں گئے تم اتنی پیاری تو نہیں تھے تم رکھ کو لے شوی دا یہ تم کہاں سے پیاری ہو گئی اتنی اللہ بھی دوستان چینا رام زیادہ تا عمرہ کری دا ادھا چیدے سو رجی چھوٹی کری دا خیستا کی گی بنا پوکتی ہی کی دیا والا زین چې عمرنا چې رغلی کوال خپل کور ته لړ شي خپل رون ته زین دي ته به رغلی نه ته دې مزال نه ته دایز اوپن دی ډبل اوپن ملګری دا ډبل شپیس په تا ګل ملګری یو تم کو سنگل اچھی آدمی نہیں لگتا ہے وہ جیری سنگل ہے نا والی اللہ تم بس میرے لیے بیسٹ ہو جیری کو چھوڑو یہ یار پلیز ملنا اور اے ملنا اس کو ساتھ باتیں کرنا او گڈ ڈرا دے ملګری ہو میں تمہارے لیے بس میں پراپ کر تم اگر دبئی میں ہوتے نا میں بیٹھے پہ بلاتی تمہیں قسم سے اتنا مزہ آتا نا ہم نے اتنا مزہ کیا انشاءاللہ میں آ جاؤں گا انشاءاللہ میں اس کو ادھر پیسہ بھی دوں گا لیکن پاسپورٹ نہیں دے گا یار کیا کروں کلیل پاسپورٹ کوئی بات نہیں انشاءاللہ جب پاسپورٹ ملے گا نا پھر آپ آنا کلیلا آؤ ولی اللہ کے لیے پاسپورٹ بناؤ نا دبئی کا ولی اللہ جیری سے ثبوت ادھر چم جیبا دی بھائی نکدے نہ ہوئی نو سائی دو مشال جی صبح ہم دبئی سے آئے گئے انشاءاللہ تعالیٰ کو کیا کہہ رہے پتہ مشال کہہ رہے عمر مبارک باد دینے آ رہا ہوں اور مشال کو بھی دیکھ لوں گا نزدیک سے جی جی رے عمرہ کرے گا ایک کام کے ہمارا نہیں نہیں اے مشال یہ اچھا